ارسلان خان راځه ارسلان خان نوم دی ونه غورځيږي او هو بوت لري ست تاثیرات لري هم سیدا او کبال چاور کو هغه په خپل را پیدا کوي او کنه او یو دی بالتا ګورا او بیت د سلمان دی 50 السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیز زرا خان او تاسو ګورئ زرا خان یوټیوب چینل امید لرم ټول بخیر خوشاله وي نن زمنګ د کرکټ میچ دی مرګرو سره او مونږ ټول بزو آل ته کرکټ کو په پارک نو داسې آؤٹنگ خی نو ویکند نو زو مرګرو سره کرکټ میچ کو ارسلان خان اروان دی او وکټ راوړی او ماشاءالله ګردا کرکټ د پاره سونه مهنت کوي ماشاءالله ماشاءالله ارسلان خان راځه ارسلان خان نوم دی ونه غورځيږي او هو وسیله دی ګوره وکټ راوړی ښه او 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 ریحانه مشترکه کار کوي کنه ټول ګوره دا ګوره شابه شابه دغه رااله سلمان خان سلمان خان بولنه ډیر ښه ماشاءالله سلمان خان رااله او لکه دوم تری چې کوم دی بای کو غردو سلمان خان څه خیالات لري څه تاثیرات لري خیالات مې ټیک نه دی یار یار دا کته ودی لږ ځای ما دا غلط لګیره حمزه او پوجي لګی دی بونډری نه سمي چې بیټسمن چې کوم دی وسر وزینو لګی لري کې دی الکا دا دا پوجي خان بونډره نه لګی لري کې دا صحیح دی نه مړه او لکه بالون را کړه وچو پوجي خان بونډره نه لګی لري کې دا چې چکی لګی لري او کنه بیره غونډه وای ماشاءالله السلام علیکم څنګه تاسو ته پته ده چې د خیره سمنګ میچ د پر راوتی دلته مرګری ټول لاغون شوی دي او دلته اوس په دې میچ کې چې کوم سمنګ مرګنی خپل منس کېلو چې زو کسانو یو خو کیپټن زو شماله کا تاسو منه خبره د چل بوګو کنه چې د اګریکلچر سټار چې کوم دی دا به یو طرف ته شو صحیح ده صحیح شو او نور کسان تاسو برابر کوي نو ځکه کسانلو صحیح شو اګریکلچر تاسو د ریحان راځه حمزه راځه سلمان راځه یی لکه یو کس پاتې دی تاسو او تاسو سلو کې یو کس دوه نمبر کو یا بل کس راځي نه پز سلو کنه تاسو لور کسان نه کنه تاسو کې بلاسمن نه دغه کې بلاسمن خبر او صحیح شو دا خبر هم سیدا او کبال چاور کو هغه په خپل را پیدا کوي او کنه کور کې اوټه بالتا ګورا بالکل بس بیت د سلمان دی کور کې اوټه ارسلان کنه ا بیٹ د دره نو اسنه چته دو نمبر غواړم نه نه ما بس کړو ها لیکن دی یو خو دې خوشک کیو پکې خبر نه الګه تاسو اسنه چې بر پر منس کې بیٹ غره بنوړ ښه کنه چې بس دغه شو نور س س تاثیرات لري فوجي بچا اوس لو بټا د جټاس چاو کوټ بیا په پیور ته ګورو بیا ګورو چې ها زسې چې دا تاسو له دا تاسو له ما سره زمای دغه شو یو دغه دی بچا یو باندې 50 ته او بل چې کوم نه سوبر کې زار خان خان تاسو لی زولا سی شي سی شو ما تو آیا 50 کوین کوین مو غټو زار غوم غټو سو سو ور دي مو ور نه دي چی چی صحیح دي مړه چار مړه چی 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 صحیح شو زا زو زو مال کرے خان تاسو ټاپیک یا خوشا زار زره وټینګ فرید الک زو زو موبایل وینځه تونځه اے لک راشه د میچ اپډیټ دا ورکو چې زمونږ پهلنه ټاس غټلو د خیره سزه په صفر باندې اوټ شوما او سلمان لپاره کلیپینګ وکړه لکه 50 یې وکړه ها او ریحان 15 شپږ رنځ وکړه او ورپسې چې کوم ماشاءالله د ډېر خو ډیپند وکړه دی بل چې کوم لایف
او لم دور کو نو کلیپنگ دل موکے حمزہ لا پارا او گورو کنا نو کلیپنگ وگا کنا نو 62 موکلا لکا کیپٹن صاحب پ 63 گٹا لگا نا 63 ہٹا دا ولس چکی انشاءاللہ نہ مانا چتا زمانہ 20 رڈی وکڑا دا گورو بس چکی وین پس بیٹنگ دا صحیح دا نا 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 وین پس بیٹنگ دے وین پس بیٹنگ چا وکڑا گتا سی گٹ رے نا نا من گٹ رے شنو فاصر تو وایو کنے وین پس بیٹنگ دے لگا ڈیر خوب دا لگے زل صحیح دا ورس بل دا گورو صحیح دا صحیح ہاں پوجی زل بیل لے دے ہاں گورو سو گورو کل چ ٹائیگر طرفا چ کیپٹن ایما ہاں وای تاسو سو کوسچن دے تا چ پرما کوسچن دے سلمان صاحب سلور بالا راضی خبر بالونه خراب راوړې دې دې چکی به وو او ګراوند غټ پکار دی اصل کې ګوره تاسو زما چې کوم بال لگا نه صحیح بال تاسو نو راوړې کوم چې چکی وو ما دې نه روړې تاسو په پلس بال باندې دا ټول بیکار بالونه دي مضبوط په دې عادت نه ما بس ان شاء الله او راو سنډې به تو خپل بال راوړې صحیح شو دا خبر دی خپل بال راوړې صحیح نو صحیح شو شوټ منه چې بناله ها شوټ مناله